Oh. صل على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: وكم من مريد للخير لن يصيبه هر قسم حمد و ثنا د الله وحده لا شریک د پاره چې هغه زمونږ حقيقي خالق مالک او رازق دی اولاد اعداد بي شمار درود او سلامون استاسو او زمونږ په پیغمبر محمد مصطفی احمد مجتبی سردار دو جہا صلی الله علیه و آله و سلم په ذات اقدس باندې زمو معزز سامعين او ناظرین کرام عيد ميلاد النبي شريحه سيادت باندې خبره شروع و دین الاولنی پروگرام کې ما ستاسو په مخ کې هغه اقوال پیښ کړل چې په هغه کې د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم تاریخ ولادت په اړه کې مختلف اقوال او چې یو تاریخ ویلي چابل تاریخ ویلي په هغه کې یو تاریخ نو ربيع الاول هم دي متأخرین علما کرام سیرت نگاران د هغه نږدې د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم ولادت تاریخ نو ربيع الاول دی پدی ګډیر معزز علماي کرام ډیر نامور مورخین پکې شامل دي لکه علامه شبل النعماني رحم الله تعالی سید سلیمان ندوی رحم الله تعالی مولانا اکبر نجيب آبادی رحم الله تعالی دا شانتي الرحيق المختوم چې دا په دنیا کې ټولو کې اولنې نمبر انعام یافته کتاب دی چې سیرت مبارک کم کتابونو کې کلشي او په هغه کې دی اول نمبر راغله انعام یافته کتاب دی مولانا صفیر الرحمن مبارک پوری الرحيق المختوم صفه 83 باندې لیکي رسول نبي صلى الله عليه واله وسلم تاريخ ولادت هغه نو ربيع الاول محمد طلعت عرب تاريخ دول العرب والاسلام كهم هم نو الاول تراجح قرار وليدي اغه هو د النبي صلى الله عليه واله وسلم تاريخ ولادت مباركي د مستر هيتان علي محمود شاف الفلكي ارایو رساله کل د په هغه کې دریاضیه دلایلونه ثابت کړل دي چې نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم ولادت نو ربیع الاول یعنی د ربیع الاول 19 او 9 تاریخ په دې کې دا ثابت کړل دي دریاضیه دلایل نه حاشیه اټلس سیرت نبوی صفه 92 و 93 نه د اقوال موجود دي دا خو هغه اقوال <سؤال> چې مستاس ومخ کې پیښ کړل وسره زي زو د جشن عید میلاد النبی حقیقت سده دا جوړاول څنګه دی ایا په اسلام کې د اجازه شته کنيش ته دا کاري ثواب دی ایا دا په دین کې اضافه دا دین کې نوې کار دی ناراضي دی طرف ته ځو ټول کې اول خو هر مسلمان د پاره دا په پا کار دا چې د الله رب العزت سره د نبی کریم صلی الله علیه و الیহি و سلم سره عقیده ساتل د نبی کریم صلی الله علیه و الیহি و سلم سره محبت ساتل د عین ایمان دی کې یو کس دعوه کوي د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم باندې د ایمان درا وړلو لکه د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم سره عقیدت نه لري محبت نه لري د انسان ایمان کامل نه دی دا کامل مؤمن نه دی نو تر څو چې اول منغه پکا د شي منغه د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم سره خپل ځان نه زیات خپل د اولاد نه زیات خپل د مور او پلار نه زیات د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم سره محبت او عقیدت او ساتو دا هغه احترام خپل ژوند کې او ساتو صحابه کرام رضوان الله عليهم اجمعين ده نبي كريم صلى الله عليه واله وسلم سر دمر منا دمر محبت دمر ادب احترام عقيدت چکل نبي صلى الله عليه واله وسلم ورته يو خبر خودله يو خبر ورته کولا يو حكم به ول ورکو نو صحابه کرام ابي و امي چ زخه پتا زو قربان, قربان لكن زمان و دي هم پتا زو باندې قربان ټول اول خبر دار چ من نبي كريم صلى الله عليه واله وسلم انتها درجی بیت انتها درجی د نبی کریم صلی الله علیه و الیহি وسلم محبت ضروری ده او بیا د نبی کریم صلی الله علیه و الیহি وسلم د یوم ولادت نه د ولادت روز نه واخله تر یوم وفات د وفات کیدو روزه پوری چې نبی کریم صلی الله علیه و الیহি وسلم کوم شریعت راوړی ده د نبی کریم صلی الله علیه و الیহি وسلم د زندگی هر پهلو هر اڑخ ذکر کول باعث رحمت ده نو اي واز د نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم دغه ذکر خیر د نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم د ولادت ذکر کول د نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم اخلاق ذکر کول د نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم کردار ذکر کول اي دا په خاص زمانہ کې په کار دی یا په خاص وخت کې په کار دی نه دا په خاص زمانہ خاص وخت کې نه دی په کار ولی هر وخت هر لمحه مونږ ته دا ضرورت پیخيږي او ضرورت پېښته هر انسان ته چې د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم چې کما لار خودلې د هغه لار مطابق ته انسان ژوند تیر کړي او نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم په خپل چاته دا حکم نه دی ورکړي چې تاسو فلان کۍ روز باندې ځما میلاد جوړ کئ صحابه کرام ته دا حکم نه دی ورکړي تابعین تبه تابعین دا کار نه دی کړې و سوال ته دا دی چې دا کار په خیر القرون یعنی هغه زمانہ چې نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم ورته بهترین زمانہ وی الله په هغه زمانه کې دا کار نه دی شوی نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم نه دی کړې صحابه کرام نه دی کړې تابعین تبه تابعین نه دی کړې نو آی چې وس مونږ دغه کار کړو او اي ذکر څنګه دي از بل فرض مونږ دا اومنو چدا کار په خیر القرون کې ثابت شته نو بیا په دې باندې د ای اعتراض هیڅ گنجائش نه جوړیږي بیا د سوکم چې اعتراض کوم بل عالم سوکته چې اعتراض کی بل ملا سوکته چې اعتراض کی ولې چې هغه کار هغه په خیر القرون کې منتمیلاو شو په خیر القرون کې د هغه څه ګوت شته په خیر القرون ولې چې کم خلق او اصحاب هغه دا کار کړی دي نو بیا موږ له په کار چې موږ اعتراض نکو حقیقت خدای لري چې د په خیر القرون کې هیڅ ذکر نه ملاویږي په یو ځای کې په دې باندې تفسیر نه ملاویږي نو لہذا وس موږ له دا په کار دا د سوره حجرات آيات نمبر ايك من قبل مخي يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم شي الله رب العزة بدي آيات كريمة مؤمنان لا خلق كافران تبدي كي خبر نورك كي حكم ندي هغوت تنبيه ندي هغوت نخبر داري بل كي هغ خلق خبر داري شي الله رب العزة بان دي إيمان دي. أو الله رب العزة نبي محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم بان دي إيمان دي. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله ستا زانونا أخبل خپل زانون ده الله رب العزه او الله رب العزه رسول محمد المصطفى صَلَّى الله عَلَيْهِ وَآلِهِ وسلم ن زان مخیکوی واتقوا الله ده الله رب العزه نه یری ان الله سميع عليم ولي الله رب العزه کدا علم اعتبار چته عرش باندې علم اعتبار باندې دا ذات په اعتبار باندې الله رب العزت کا په عرش باندې دی لیکن د علم په اعتبار سره الله رب العزت منګه اني منګه اوري زمون خبري اوري د الله رب العزت دغه صفاتونه د هميشه د پاره دي نو دی آیت کریمه نه منګه ته دا واضح شوه په دی آیت کریمه کې کوم خبره خوده لښوي چې لا تقدمو بین الله ورسوله رسوله مطلب داره چې منګه كم شریعت نبي كريم صلى الله عليه و وسلم د مسلمانانو د پاره خوښ دي کم شریعت چې الله رب العزة ورته نعمت ویلې دي نبی کریم الله عليه و آله وسلم د کامل شېده هغه عمل هغه قول هغه فعل منګ پریدو د هغه نه علاوه د علاوه بل عمل خپل کو نو دامت لبدي آیت دا مطلب دی چې الله عليه و آله وسلم نه مخکې کو نو له هازه منګ ل ده چې الله عليه و وسلم کړ دې هغه کار مطابق عمل جوړ کو کما طریقه نبی الله عليه و سلم دغه خدای موږ د مطابق عمل شروع کو سوره محمد آیت نمبر 3 کې الله رب العزة فرماي يا ایها الذين امنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم چل الله رب العزت موږ ته تنبیه راکړه خبردار کړو چې هغه کسانو تاسو دعوه کوي د ایمان تاسو الله دا رب العزت باندې ایمان دی په نبی کریم الله عليه و سلم باندې ایمان دی صرف د ایمان نه کار نه جوړیږي بلکې تاسو عملونه هم د الله رب العزت د اطاعت مطابق کوي د نبی کریم صلی الله عليه وسلم د اطاعت متابق کوي ک ایمانونه شته لیکن عمل باندې د الله رب العزت مہر نشته د نبی الله عليه و سلم مہر نشته عمل د الله رب العزت په قران مجید کې ثابت نه الله عليه وسلم سلم فرامین کې ولا تبدلوا اعمالکم نو دا څنګه تاسو خپل عملونه बर्बाद کړئ نه هم ته دا خبر اواز حشو چې هغه عمل د الله رب العزت په تربرار کې قابل قبول نه چې په هغه باندې د الله رب العزت او د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مهر وی نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم هغه عمل خپل په زمانہ کې کړی د هغه حکم کړی یا د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په موجودي کې هغه کار شی او نبی کریم صلی الله علیه و سلم په حقیقت باندې انکار نکړی خاموشي اختیار کړی نو له همدې angle په کار د هغه کا عمل وکاو او که هغه عمل چې هغه نبی کریم صلی الله علیه و سلم زمانہ کې نه دی شی یا صحابه کرامونه نه دی کړی تابعین ته دُننده کړي نبی کریم صل الله عليه وسلم نه د کړي نو دا هغه عمل د الله رب العزت په دربار کې هیڅ حیثیت حس نشته د زو روز په قیامت د هغه عمل په ذریه به مونږو چې الله رب العزت مونږ جنت ته داخلي او دغه دا عمل به مونږ زکه شروع کړي چې دغه عمل به زمونږ په سرونو کې د هغه ثواب نیتي د هغه اجر نیتي مونږو چې دا خو مونږ ډیر ښه کار وکړو دا یو کار باندې شو پداس مونږ اجر او ثواب زیاتی کی د سنجه قیامت پر روز الله رب العزت وای چې انسانانو تازه خدا کار شروع کړي د دې کار بشریعت محمدي صل الله

وسوره آل عمران آية نمبر 31 كي الله رب العزة دق فرماي قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم شالله رب العزة دلت محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم تحكم وركي شدي مؤمنان تاجدو دا الله رب العزة سرد محبت دعوكي من دا الله رب العزة سر محبت من دا الله رب العزة رضا من پتالاش رب العزة رضا دي خواخو خو. نفتبعوني نورتو ماته بداري او کده چاته بداري دلته صلى الله عليه و وسلم د حكم حکم نه کړ فرمایل لفتبعونی زما ته بداري یحببکم الله تاسو خدای الله رب العزه سره محبت لري او چې زما ته بداري الله رب العزه تاسو سره او په دې محبت د وجب الله رب العزه تاسو ګناهونه معاف کی تاسو ګناهونه به الله رب او تاسو به والله غفور رحیم الله رب العزه مهربان او غفور رحیم ده قشانت آیت نمبر رب العزت فرماي. تتاسد الله رب العزه اطاعتك الله رب العزه رسول محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم فان تولوا مخ فرمای فین دا ولو تاسو او ګرځې یعنی الله رب العزت اطاعت پرې خو دو د نبی کریم الله عليه و الی وسلم اطاعت شاته او ګرځو كم درجه و ده هغه کم مقام وهذا مقام ولا ورنکو هغه درجه ولا ورنکو دا هغه عزت ادب او احترام اونکو عمل خپل نکو بلکې عمل پرې تاسو او ګرځې هذا عمل پرې خو دو یا عمل مطابق یو بل عمل, عمل تاسو شروع عمل خو تاسو کوی لیکن ورسره وی چې دا کار هم په دین کې پکارو لہذا دا کار هم فان تولوا فان الله لا يحب الكافرين صرف دا آیت مونږ فول مخ کې کیدو دی آیت باندې غور او فکر وکړه د تعصب په هغه چشمه مونږ ځان نه لري کو صرف مونږ دا وی چې مونږ مسلمانان یو مونږ باید اتباع د الله رب العزت د نبی کریم صلی الله علیه و سلم لازمه ده د دې لپاره په کار ده چې مونږ قرآن او حدیث د اسنه چې صرف ز قرآن راخلم صرف ز حدیث راخلم نه قرآن مجمل کتاب دی او احادیث کې په دغه تفصیل دی که قرآن مجید صرف مونږ راخلو او حدیث پري خوډون مونږ ګمراه کیګو یا صرف حدیث راخلو او قرآن پري خوډ پريدو نو بیا هم مونږ ګمراه کیګو لہذا پکار د قران او حدیث د یو ل د پاره لازم ملزوم دي که څنګه چې یو انسان مانزه د پاره زی مونږ کول پکار دي مونږکین دا او لیکن چې د او د سنی کړي نو د مونږ اس حیثیت نشته د الله رب العزت په دربار کې د مونږ نقاب لیږي نو لہذا دغه شانت یو انسان قران را واخلی او د قران مطابق پل جون تېرول شروع کی نو د انسان به ګمراه حقیقي صحیح لارې طرف ته د رهنماي نشي حسولو له ولې د صحیح لار رهنماي په حدیث کې دا او د حقي تفصيل په احاديث کې موجود دا. نو لہذا موږ له پکار ده صرف دا نه بلکې موږ له پکار ده چې موږ قران انا او حدیث دوادر واخلو ده حقي مطابق خپل ژوند تیرکو سامعين او نازلين کرام دا سې په سوره نور ایت نمبر 63 کې الله رب العزت فرماي فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم چې په پیغمبره دا خلق ته وې دوی خلق ده يخالفون عن امره پس وجا يرا مخي الله رب العزه سببهم هم کو چې په وجد وجه د انسان الله يرا پا دا نبي كريم صلى الله عليه واله وسلم ده حكم نافرماني وکړه د هغه مطابق بل کار راوغه چې دا کار وس په کار دا کار زقوم دا کار په دین کې په کار دي نو ان تصيبهم فتنه دو په وغټ فتنه کې او يصيبهم عذاب اليم يا الله رب العزه درناک عذاب ورسي تفسير ابن كثير كي لقل شو دي جل 4 385 کليکل شوی دی چې تفسیر ابن کثیر د دې روایت د دې آیت تشریح په دې ستریقه سره کړدا څه یو خالفون عن امرهنا مراد مطلب دا چې د نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم د حکم مخالفت کول د نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم اطاعت پر خودل نو لهدازه هغه لاره چې هغه نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم څخه خودل هغه منهج چې هغه نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم په دې پره دنیا کې خور کړي دي هغه شریعت چې هغه نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم د انسانانو ته پاره خور کړي دي او دغه شریعت پر خودل دینه مراد ده د نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم لاره د نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم منهج الحج ده صلى الله عليه وسلم شريد ده نبي صلى الله عليه وسلم أقوال أفعال تقريرات كردار قفتار ده مراد دينا تفسير ابن كثير كي لكي ده صلى الله عليه وسلم أقوال وأعمال أعمال برا غستليكي ده غشان عام خلق و أقوال أو أعمال برا غستليكي ده دوار كم ده خلق كم أعمال كم أقوال ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم ده أقوال أو ده أعمال موافق و عمل قابل قبول لے. او کچه کوم اعمال او اقوال د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د شریعت مخالفت کو مخالفین ول لهداغه اقوال هغه چي هر قسم انسان هاغه اقوال وليني لهدازه د دې آیات او د عامه ته معلومه شو چې د جشن ميلاد النبي چې د همغه جوړو د دې په خير القرون کې ایست ذکر نه شته د دې اصل په خير القرون کې موجود نه دي د نبی کریم صلی الله علیه و الیহি وسلم په خپل خپل ميلاد جوړ کړل نه یو صحابي ته حکم ورکړل چې زما فلان کۍ ورځ د يوم ولادت ته د ولادت ورځ ده لهدازه په دوه ورځ تاسو په مدینه کې جلسې راو باسي غډاګانی او رقص اوكي قوالياني اوي نعتونا اوي حلواقاني كيرونا کبابونه شرابونه دا خلقو کې اوخره اوخره په دې بنځومې ملاد جور کینې ان نبی کریم صل الله علیه و الیহি وسلم دا کار کړدی نه صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دا کار کړدی بلکې تابعین عظام تبع تابعین عظام ائمه کرام رضوان الله علیهم اجمعین هغوهم دا کار نه دکړي اشرف علی تنوی اصلاح الرسوم کې د ملاد د محفلونو ذکر کړی چې په هغه کې یو ذکر کړی د درې قسم ذکر کړی لیکن یو قسم هغه ته صحیح ویلې دروس ویلې هغه ده چې اتفاقا ځخلق جمع شي کار بهلو یو غنی اتفاقا جمشو په هغه کې یو علم ناس ته هغه علم ته یو ورځې ولنه ده خاص کړي یو تاریخ ولنه ده خاص کړي یوټه مې ورانه ده خاص کړې چې نه فرانکې یواز فلانکې وخت د کال د میاش به دا روز موږ په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د ولادت ذکر کو یا به د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د اخلاق او د قدر او د گفتار ذکر کو نه اتفاقا خلق جمع شو ناستو او د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په هغه کې علم موجود چې هغه ته ویل شو چې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د ولادت ذکر مونږ ته وکړي چې په هغه باندې الله رب العزت هم باندې رحمتونو وري یا په حقیقت د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د اخلاق ذکر وشو د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د ذکر دار ذکر اوشو او په دې کې هغه علم غناله امر بالمعروف ونهي عن المنکر د دې ضرورتونو د حکم هم ورکوي الله رب العزت دا کارونه زمنګ د پاره جایز کړی دی او دا دا کارونه زمنګ د لپاره منکړې دي نو له هازه دا غي حکومت ورکونه دا په هر طریقې سره جایز ده دا دغه شاندیکیګي او دغه شانتی د صحابه کرام بلکې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د وخت دغه شانتی را روانه ده نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم او صحابه کرام سره ناس ته الله رب العزت تذکر بقولا د امر بالمعروف نهی عن المنکر خپل بل تاریخ ولادت د دې ذکر به کوي صحابه کرام ته چې په دې روز باندې زرو جنیسم نو ولي چې په دې روز باندې پیدا شي او ما نبی کریم صلی الله وسلم دغه کار دغه شانتی صحابه کرام د صحابه کرام او تابعین او تابعین عين تتابعين اولګي دلبه تبا تابعين تا تبا تابعين اولګي دلبه محدثين کرام ايما كرمه او رسول الله څنګه چې د زمون په مدرسو کې کیږي حديث ویل کیږي په هغه کې د نبي كريم صلى الله عليه وسلم د خاصائل او د فضائل او د شمائل تذکره راشي هغه زمونګ معلم زمونګ استاد هغه موږ ته قشاده تذکره وکي او دغه طریقته او تر سره رانندلو داسي په کار د منګله چې دغه شانت عالم یو د جمی په روز راولار شي د نبي كريم صلى الله عليه وسلم د اخلاق <applause> ذکر وکي د نبي كريم صلى الله عليه وسلم د کردار ذکر وکي د نبي كريم صلى الله عليه د ګفتر ذکرو کی د لپاره روز خاصول د اشرف علی تنوی همدینه منکړي د رحمہ الله تعالی نو منغه هم په کار دا چې منغه همدغه شانت طریق اختیار کو چې څنګه په مدرسو کې روانه څنګه د جمهور روز کې روانه لطائف المعارف صفا 228 علامه ابن رجب رحمه الله تعالی په هغه کې لیکلي چې اصل د شريعت د مسلمانانو دا لپاره دادا چې کم کار کمه روز شريعت ده هغه د لپاره اختر غنللی دي اختر کړدنو په هغه روز اختر پکارده او چې کومه روز شريعت اختر نه د کړنو په هغه روز باندې زمګ د لپاره اختر نه دی به کار هغه روزی دادې چې الله رب العزت نبي کریم صل الله عليه واله وسلم په طریقه باندې چې حکم ورکو چې انسانانو ته حکم ورکو چې الله رب العزت د دو لپاره دوه روزي خوخي کړی دي هغه دوه دو روزي باندې به دوه خپل خوشالۍاني جوړي هغه دوه روزي کم روز دي یو وروکي اختر یو غټ اختر چې وروکي اختر په یکم والباندرازی او غټ اختر په دذل حجاباندرازی د او دغه شانتي دادي زمنګه سالانه اخترونو چې کال کې دوه اختری درازي او دغه شانتي زمنګه هفتاوار یو اختر دی چې هغه د جمی روزه دغه شانتي ایاامه تشریک نو لہذا منغه په کار د چې دغه روزي باندې منغه خپل خوشحالي کو په دغه رس چې څنګه طریق نبی کریم صلی الله علیه و ال سلام اختیار کړی د منغه هغه طریقه اختیار کو د دین علاوه یو بل روز هغه ت موږ د میلاد روز ورکو د اختر روز ورکو یا په هغه روز باندې منغه د جشن جوړ کو نو لہذا دا په دین کې نه وکړ او الله رب العزت نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې کم کس په دین کې نه وکړ نو الله رب العزت هم هغه کسان دي نبی کریم صلی الله علیه و سلم خپل مبارک جب سره چې وما ينتق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم خپل د جب نه هغه الفاظ رو د دین مطابق د شریعت د پاره چې هغه الله رب العزت هغه ته حکم ورکړي نو نبی کریم صلی الله علیه و سلم دا هغه فرمای كل بدعه ضلاله وكل ضلاله حاله فنار په دین کې چې کم کم انسان نوي کار شروع کونو دا نوي کار گمراهیده او گمراهي انسان چرترسي نبي کریم صل الله عليه وسلم فرمایي وكل بدعه ضلاله وكل زلاله فنار چې کم انسان په دین کې نوي کار ایجاد کونو هغه نوي کار دا انسان اور ترسي نظم معزز سامعين او حاضرین کرام الله رب العزت نبي کریم صل الله عليه وسلم دې دنیا ته ذکر علی گل دې منګه د اور نه بد شو جنت طرف ته لاړ شو لیکن من هغه لارې پری خو دوه هغه لارې پریدو او خپل ځان د جہان لاري طرف تبوزو نو منغ خپل د ځان سره خیانت کوو د نبی الله عليه و الی وسلم سره خیانت اخر کې الله رب العزت نه دقد و غرم الله رب العزت دې موږ د نبی الله عليه وآله وسلم موافقت کولو توفیق <applause> واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين